नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वलक़द आतैना मूसल किताब मिन बअदि मा अहलकनल क़ुरूनल ऊला बसाइर लिन्नास व हुदन व रहमतन लअल्लहुम यतज़क्करून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। सूरतुल क़सस शलम पारा 63 नंबर आयत थी। मखिरको की नबी अलैहि सलाम द रिसालत दलील वाक़िआ आदम मूसा अलैहि सलाम बयान शो। उस कदेरुको की नबी अलैहि सलाम द रिसालत दलील वाक़िआ आदम मूसा अलैहि सलाम या बयानी। कदेरुको की अल्लाह जल्ल शानुहु नबी अलैहि सलातो व सलाम तो फरमाई कि मूसा अलैहि सलातो व सलाम ता दलाइल वरकड़ू चाद मूसा अलैहि सलाम द रिसालत और अल्लाह द यवाली दलाइल द हिदायत और रहमत दलाइल द पारा दे दा खलक हिदायत कबूल की। या नबी अलैहि सलातो व सलाम न अल्लाह पाक नबी द हाजिर नाजिर के नबी अलैहि सलाम ता अल्लाह पाक फरमाई मंग कला मूसा अलैहि सलाम सर खबर कोले व तम वही वर कोला तौरात किताब वरको न पदा वक्त की तद मूसा अलैहि सलाम सरा को ही दूर के मौजूद नबी लेकिन ता तम ब्या हम तदगी खल्क हालात बयान करल दा ज़कात तज़मंग पैगंबर ये अक़ीदे दी आयती करीमा सरार अदरागी दनन सबा दवर का मुशरिकान पर इलियान बांधी के हुई नबी अलैहि सलातो व सलाम द कायनात का ज़र्रा ज़र्रा के हाजिर दी। अल्लाह फरमाई नबी अलैहि सलाम त हाजिर नाजिर नबी और बरेलियान हुई हाजिर नाजिर हुई बरेलियान द कुरान खिलाफ द अक़ीदा साथी भी अल्लाह जल्ल शानुहु फरमाई कि मूसा अलैहि सलाम न बाद में नूर कौम न पैदा कर अगी तम ढेर उम्र न वर्क याद शुआइब अलैहि सलाम द वाक़िए न तम खबर के चाहे कौम ता शुआइब अलैहि सलाम दावत वर्कड़ो दीनी बयान करो लेकिन द शुआइब अलैहि सलाम का इलाका की तुम दावी सर मौजूद नवे खबर मुकड़े लेकिन द मदियन पर इलाका की पैगंबर अलैहि सलामत दे खल्क सर नवे हाजिर नाजिर तन्नवी अगर वक्त पैदा नवे दे कि प्यार अदरागी पबरेलियानो कि नबी अलैहि सलातो व सलाम हाजिर नाजिर गणी। अल्लाह फरमाई ता नबी तमंग पैगंबर जोड़ करे ता तमंग ज़कदाए खल्क हालात बयान हुई ना अगर वक्त के नबी अलैहि सलाम नो पैदा शवे जो पैदा शवे नो अल्तहुन्ना और बरेलियान अक़ीदा कि द कायनात पर ज़र्रा ज़र्रा की दी दा द कुरान द आयतुल खिलाफ या अल्लाह जल्ल शानुहु नबी अलैहि सलातो व सलाम का फरमाई कि मूसा अलैहि सलाम तमन कल आवाज़ को कोही दूर की नाग वक्त की तो कोही दूर सर नबी मूसा अलैहि सलाम सर अल्लाह पाक खबर कोली बार बार बयान ताल नबी लेकिन क्या मंग खबर की दबारा दी चिदा खलक जमा द अहकामात तो दिन हो यरे चिदी ईमान लौड़ी तो दानच अल तत्वी दागे हालात बयान अलतवीन मुंदर त बयान करते खलकता बयान के चे खलक ईमान रो और दा नबी अलैहि सलाम द रिसालत दलील शुआइब अलैहि सलाम का दौर के नबी अलैहि सलाम नो और जामदागी वाक़िआ बयान मूसा अलैहि सलाम दौर के नबी अलैहि सलाम नो और जामदागी हालात कोल बयान तो दावत चा खुद
نبی علیہ السلام کو سکولی تعلیم نو کړي او بیا خبر دی دا الله خبر کړي نو چې الله خبر کړه الله پیغمبر بیا دا مشرکان کافران نبی علیہ السلام نبوت هم نه مني قرآن هم الله پاک فرمایي چې چردا مصیبت هم په دې کافرانو نازل کړي وي او دې ته پیغمبر نوی راغلی تو ته نوی راغلی بیا به د مشرکان وي چې موږ ته پیغمبر نه دی راغلی پکار دې چې موږ ته پیغمبر راغلی وي نو موږ به منلی وي نو موږ باندې عذاب نوی راغلی الله فرمایي پیغمبر علیہ السلام دې ته ولېږلي چې د قیامت په ورځ د دې لپاره سبانه پاتې نشي چې دا بیا وي نه چې موږ ته څوک نور راغلی موږ ته دین چا بیان کړی نو موږ ته څه پته الله فرمایي د باندې زمي دلا ختم بیا د مشرکان د مکی په نبی عليه السلام باندې اعتراض چې موسی عليه السلام ته کتاب تورات په یو ځای ملو تمنګ ته د موسی عليه السلام په شان په یو ځای کتاب ولې نه راوړو چې لګ لګ راوړي نو ولې په یو ځای نه راوړو الله جل شانه فرمایي چې موسی علیہ السلام ته نازل کړي په یو ځای او تاسو هغه کوم منلو چې اوس وایي چې په یو ځای قرآن نو تورات په یو ځای نه ولې نه معلومیږي دا چې دا تاسو اسبانه کوو په یو ځای نازل شوی کتاب تورات نه مني قرآن لګ لګ درویش کاله کې نازلې دل دام نه مني نو دا تاسو اصل کې ایمان نه وروړي دا باندې کوو ولې تورات چلاوي د مکی مشرکانو نه مني مشرکان باغی دوی چې تورات نه منو نو کدی وی چې موږ ته موسی علیہ السلام په شان کتاب تاسو غزول ولې نه منو قرآن لګ لګ نازلې کې دام نه مني په یو ځای نازل شوی تورات انجیل زبور هغه نه مني تاسو اصل کې ایمان نه لرو بل دا مشرکان چې د قرآن کریم نه انکار الله جل شانه نبی علیہ السلام ته فرمایي دې د مکه مشرکان توبه چې د قرآن کریم په شان یو کتاب تاسو د الله د طرف نه راوړي چې د هدایت کتاب وي تاسو راوړي زبردر سره ومنو نو راوړي نشي ځکه قرآن خو الله په نبی علیہ السلام نازل کړی دی خو د ځان نشي جوړولو نو په دې ځای کې مشرکان عاجز شو نو الله جل شانه په آخر کې فرمایي چې چې پیغمبر علیہ السلام د مکې د مشرکان استاد خبره نه منله او د قرآن کریم په شان کتاب یې د الله د طرف نه راو نړو نو تفویش چې دې صرف خپل خواهشات پسې روان د مکې مشرکان حق پسې نه دي روان صرف خپل طبیعت پسې روان دي چې کوم خبره طبیعت کې راشي د هغې مطالبو کې دې ته نه ګوري چې دا خبره ټیک ده او که غلطه الله جل شانه فرمایي ولقد آتينا موسى الكتاب فتحقيق سلام ورکړو موسی علیہ السلام ته تورات کتاب من بعد ما اهلكنا القرون الاولى پس داغنا چې موږ هلاک کړو په خواني قومنا بصائر دلائل ورکړو موسی علیہ السلام ته للناس د خلق د پاره او د نو هدایت دی او رحمت دی لعلهم يتذكرون د پاره دي چې نصیحت حاصل وما كنت بجانب الغربي او تنوی پیغمبر علیہ السلام جانب د مغرب جانب د کوه دورنا اذ قضینا الی موسی الامر هر کله چې موږ وحی کوو موسی علیہ السلام ته د تورات هغه وخت ته نوی او بیا هم خبره چا خبر کړ الله جل شانه خبر وما كنت من الشاهدين او تنوی د حاضرین ولكن انشأنا قرونا لكن من پیدا کړ ډیر خلق فتطاول عليهم العمر فسدش الباغي باندې داغي عمرنا وما كنت ثاويا في اهل مدين او تنوي اوسیدن کی د مدین والا خلق سره شعیب علیہ السلام واقعا بیانې کړ ول تخطبینا او بیا ته خبري دا ولی دا چې پیغمبر تتلو عليهم آیاتنا چې تعالوا استل باغي باندې زمون آیاتنا ولكننا كنا مرسلين لیکن یو منګه لیکن کی د پیغمبرانو نو تمن پیغمبر را لېګل وما كنت بجانب الطور او تنوی په جانب د کوه دور کی د کوه دور کوم جانب کې نوی اذ نادینا کله چې موږ आवाज وکړو موسی علیہ السلام
ولكن رحمة من ربك لیکن ترحمت کی استا طرف طرفنا لتنذر قوما ما اتاهم من نذير من قبلك دپارا دی چتو یریغ قوم چاگی تنجر اغلی سیوک یربون کستان اولان دی لعلهم یتذکرون دپارا دی چی نصیحت حاصل کی ایمان روڑ ولولا ان تصيبهم مصیبت بما قدمت ایدیهم کچری نو دا خبرا چی رسیدلی وی دی دمکی مشرکان تاس مصیبت او عذاب فسبب دوی د کفر فیقولون طیبوی سبوی ربنا یا رب زمانگا لولا ارسلت الینا رسولا تا منتولن را لے گا پیغمبر فنتبع آیاتکا منگوی تابداری کرد آیات نستا ونکون من المؤمنین امن بوید مومناننا چریدا مسئلہ نو چدی بسبا دا عذر بیانی نما بدی دا کفر دا وجہ پا وقت حلا کردی پیغمبر میں راہولی گا چدی دا پارا عذر پاتی نشی فلما جاہم الحق من عندنا کلا چراغی دی مکی مشرکانتا حق مراد قرآن کریم من عندنا دمون دا جانبنا آلون ویدا مشرکان لولا اوتیا مثل ما اوتیا ولنشور کولی دی پیغمبر تا پشان دا کتاب چورکنیشو موسیٰ علیہ السلام تا فیوزے باندے اولم یکفروا بما اوتیا موسیٰ من قبل آیا نو دی کو فرکڑی پا کتاب باندے چورکنیشو موسیٰ علیہ السلام تا دی قرآن نولان دی چی دی دا قرآن پشان کتاب دا تورات پشان کتاب دی پیوزی قرآن ملوشی نو دی ولی کفر نو کڑی پا تورات پا چی اگا پیوزی نو غینو منن دا بے سمجھ رہے قالو وی دی کافران سحران تظاہرہ دا جادو دی تظاہرہ دا یو بالمددگار قرآن ہم دا جادو کتاب دا تورات ہم دا جادو کتاب دا یو بالمددگار و معاون دی بس دوار یو شید نعوذ باللہ وقالوا وإذا كافر إنا بكل كافر يقن من قدر طول بان انكاركم قلتو فرمائے فأتو بكتاب من عند الله فاستاسروڑی کتاب دا اللہ دا طرفنه اہدا منهما چه غریر ہدایت والوی دا تورات و دا قرآن اتبعه زبیم تابداریوکم ان کنتم صادقین کے چرتا سرشتنی فإن لم يستجيبوا لك پس کچرویستا پیغام قبول نکو فعلم پس تفیش انما يتبعون اهواءهم شدی تابداری قید اخفل خواہشات ومن اضل ممن اتبع هواه اور سوک دی جات بیلار دا اچانک تابداری قید اخفل خواہشات بغیر هدى من الله بغیر ہدایت اللہ پاک ان اللہ لا يهدي القوم الظالمین بے شک اللہ پاک ہدایت نہ کیا قوم تجھا ظالمان دی ان دا ڈیلوی ظالمان دی نہ تورات مانی چھ پیوزے نازل شوی اور نہ قرآن مانی چھ لگ لگ نازل شوی دا ڈیل ظالمان آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین